راځلو په هغې حوالې سره مې څو حیطوګانې لیکلي دي. وایي ته مرتبه که د خدای لرې خو ته مرتبه که د خدای لرې خو زه هم د خپل لاندې جنت لرم. ته مرتبه که د خدای لرې خو زه هم د خپل لاندې جنت لرم. د آدم زویه ما ته سپک وګوره. وایي دا خنداګان یې فریبي هسې دا خنداګان یې فریبي هسې د وخت میچنه کې در کېږي مدام. زه د هوا د لور تقدیر جاړم. اوس به د غزل څو شعر ووایم. ونیدي صاحب او ټولو مشرانو په اجازه بیبي. د لیونۍ مینې نظره لږ نظر ته راشه. د لیونۍ مینې نظره لږ نظر ته راشه. شم در په در درپسې ته مې د زړه ورته راشه. زه به دا ستا د پښو د خاورو دواړه مخه ښکل کړم. زه به دا ستا د پښو د خاورو دواړه مخه ښکل کړم. ته د انا د توره روضه لږ بهر ته راشه. او بس کړه د وینو سرخي ختمه شوه نکریزي راوړه. مختار شاه صاحب بس کړه د وینو سرخي ختمه شوه نکریزي راوړه. ای مسافر آشنا دا ځل اختر ته راشه. بس که د وینو سرخي ختمه شوه نکریزي راوړه. بس که د وینو سرخي ختمه شوه نکریزي راوړه. ای مسافر آشنا دا ځل اختر ته راشه. او نه امریکا نه جرمني نه مې انګلینډ پکار دی. نه امریکا نه جرمني نه مې انګلینډ پکار دی. ساده لالیه که راځي نو پېښور ته راځي. نه مې انګلینډ پکار دی. نه امریکا نه کینیډا نه مې انګلینډ پکار دی. ساده لالیه که راځي نو پېښور ته راشه. او زما احساس زما د فکر په رڼا وګوره. زما احساس زما د فکر په رڼا وګوره. زما د ذات پېژندلو له دې سنګر ته راشه. او دا شاړې دښتې دا سپور غرونه د پیرس نښه دي. دا شاړې دښتې دا سپور غرونه د پیرس نښه دي. پکې به جوړه کړو جونګړه خپل خیبر ته راشه. دا ټولې دښتې دا غرونه د پیرس نښه دي. پکې به جوړه کړو جونګړه خپل خیبر ته راشه. او زه خپل تندیله د پښتون د مینې خال غواړم. زه خپل تندیله د پښتون د مینې خال غواړم. تور د تیارو که اخیستی شي نو سحر ته راشه. دا ځانځاني د امریکې د له احساس مړ نه کي. دا ځانځاني د امریکې د له احساس مړ نه کي. راځه سحر د خپل وطن د شور و شر ته راشه. د خپل وطن د شور و شر ته راشه. اوس څنګه چې موږ ټول ملګري همیشه د خپل قام دپاره څه ناڅه شعرونه کوي. یو دوه شعرونه ضرور. ای زما پښتونه کامه بس دې اوس خو را بیدار شه. ای زما پښتونه کامه بس دې اوس خو را بیدار شه. د وخت نوې تقاضو ته ملا دې وتړه تیار شه. او په ټوپک خبرې پرېږده په ټوپک خبرې پرېږده. د قلم ژبه اختیار کړه چې په زړونو حکومت کړي. داسې جوړ ته قلمکار شه. ای زما پښتونه کامه بس دې اوس خو را بیدار شه.